دغه بجي دي بوله را لازم بس تلم زما خاوني اوازي او بابا دي ریکارڈنگ سکی دی اما دی دلی چې مکه وای مکه وای ما په سې چو پسې نیمونه کا ور چې راش راش دین راتلو انا دی را چې زما په خاوه نه لاسې وړي او بیا دی را ل دایا زو جلال را ل زمون په کور بابا وړي د تفاو سره مشینه زمون واړو زنان او د ماما مانی گزارو هم کوم دا چې جامې چې وې دي چې بیا زما نه کوم دي جامې وشتا او بیا دا غینا دازې مو کړلې او چې تاڼې تراله مدد دی ټول نظم یا مخ کې تاڼې تراله مار په ټولې کو تمہاری بس کې کاغذ باندې را پوټو لیکو او پوتې نیم ته لګولې او بیا سدي اسپیټال ته ونم ګنجېتا اځ دې زما پر زما سر دو نړی خوب دی دا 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 او بیا دې با مرزا وتارین کړو چې دې لیکه راپورټ او دلته هم زما راپورټ نه دی کړی ولې بي دا اخلاص درځي ټول او لازم دی یو ګرس دی کړل او په دې راخه کې نه غي زمون سره سره دی وسلی نه کمر باندې یا سیټ اړې دي مونږ ته تصویره نيستي دی بیا دی مو ته کړی دا ګورو کنه چې دا څه ځوان دا غلي ولا پټي مو کړو ان شاء الله نه الله ته مونږ دا کار غلط دی لکه خپل سرير ځای نه کنه دا ګل خپل نه پیدا چې خپل دې زده ته تیار شي بیا بل څه غنا چار کړه دغه نور خلک بیا ګرځي لکه اسه افسوس به کوم باندې ځات به لکه مخ وګوره سره مشره ته شي هغه لاړو او تر کله یې درته دا نه کی راځو وې په دې څه وړاندې تو خاطر و بل را ټینګه کټال پلان کې در کړه غره ټینګه بل خر سومو دا نو اوس سره پنجاب راغلی هغه ته خبر خلک دي څه سره بدل نه دي ته اوس پدایو کې جاسو دا خو به زه کې پدایو کولم دا ته پدایو مې په پدایو کې دا دې سره تاسو باندې राजा سبا نه وسرا دا په دې ساتره دا جلتا خو دې کال کړی شپه کال وشو کنه اے د دې سړی په بخره ته مړه دا سړی دا به دا مته دې سپین دې دې جین دې ججم دې ته وکیلم دې ا زما کور سړی دې راځه دې کار خایا پټی راځه کو دې پټی ته راوړې ای سب نه زبردستی زبردستی تا دې سوي دې ما به سند کال دې هله کنه راځه پټواري راوړې تحصیلدار ونه دې کال راځه دې به مخ ته دې مخ داخله ګذر بسې دې پټی ته راوړې نتا دې د پوسو کې ګرځي تر ماسته له بوزي زال باندې بوګه هه له کومه سره جوړې دي راځه او کی باندې په کوټه کې دا زمانه راځه راځه دالي دا پټی سوکري د شپږو کالو دغه د 50 تو کالو د ابل دي زموږ سره موږ له دانې نور محمد را کړی نه را لسیراج را کړی دي دا د موږ سرخه د جمعه سیرې له خپ جادار زما سخر نیولې او دی اوس راځي او بدمعشي ته کړي دي دی بدمعشان جوړ شي وي او سې چې زموږ یې سم نه مانی 15 لاکه روپې شپه ته غسی ما وسره په سپټال کې خبرې وکړې دي چې سره په ما پسې موبایل کړو وي زه په لون خپل کې ولې ته دونه تا ته یو له صبح جون زری موږ کوم ته په لون خپل کې پټ شوی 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 دونه دې سي دا اس کی دا ټول نه کا بس د دشوا زه اوس ما دې دې څه څه کوي دې کې ما زموږ ګور ته راځه دې وخت روان وو دې سلام په تاسو باندې روانه ما په دغه په خپل د موږ د کار دې دکان ته ما پېنه راځه په دکان کې او چې دې زړه او خاطر می تاسو دې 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 په سړی کې یو او دا په دې چې په باندې دوه راتلې نه ما سره دې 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 دا ومنه مې ولې دې جن می تیر راځه په یو ور کې دې په دې په باندې موږ هم پاکستان د وزیر او د ایدیاز د دې نوم له باندې ملکیت دي تیار ته ملکیت نه او دې په خپل ملکیت ما ته وګیو دې په یو ور سره پلی نه ما دې تیرې ما په اورت ما جوړتا ما ته رنګو کو چې دې په دې ماراوا ما چیرې ته نه ما پټې دې د باندې ورته چې دا راځي د ماټر ټو ویشتو
او دی شیچو و سر اخبر کاغونو او دمان اغیر روچت که ما دمان پریخونه روچت که سی بطی واده ای سر اخبر خبر در کو بکنه ای بری با موجود هم مدامو سیتری لگیا کو او پولیس با سر خصا کو کو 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 او دیا ما خبر دادا که دادی لگان دومن کو کی پتی نمی سر بکاب سکی نمی کو بکل پتی سن گرده زی کو کیا بو جمعنا پتی بھی سن بڑھے زی پل او داو دا کانون تا بکاب سکی جڑا تا بزا کم خودی بکی او دا خو ویڈوگا دی دا خاکر دی خورس امرا پسیرا زی او اس نمو بولن دی پاکی با مو اپر کانون پر اس کوان پس بیا بری سمجی او بچی تاریخ ما درخواست ور کرش کسی چولا لما پتی مداخلات پکی کئی ویلی کو وشی کو وشی بس وہ بس وہ سوچ رہا ہے کہ جو رس بات بات کی بھی نہ رہی یہ پتہ تھا اب وہ لوگ اس استعمال نہ بس میں اس پر پیسہ دوں گی بس یہ ما کیا تھا اور میں خبر تھی جانا کہ دی ملکیت کی چیک رہی سی جمع دا درخواست ہے ڈپٹی کمشنر تھا فل کمشنر تھا جدا انتقال جو بڑا پٹواری سے کری پور مکے دبل جا رہے تھے اس کا نام مرکز کو غلط طریقہ باندھ دی کسٹم منتقل کرے دی او دا باندې د خاصه دا ټول وو جوخه د پټوایان د لاس جوړ شوی دی او د شمولې په پټوای د لاس جوړ شوی دی د شمولې په پټوای د لاس جوړ شوی دی د شمولې په پټوای د لاس جوړ شوی دی د شمولې په پټوای د لاس جوړ شوی دی د شمولې په پټوای د لاس جوړ شوی دی د شمولې په پټوای د لاس جوړ شوی دی د شمولې په پټوای د لاس جوړ شوی دی او د موږ را د خاصه دا تیر مونټال ژوند کال دی دا د ډیپټی کمشنر د ډیپټی کمشنر چیف سیکرټری دا چیف پریسی یا د حقیقت یا نه دی حقیقت اور جیتا ہوا تو اس پر کوئی نہیں پٹی مار دینے نہیں ولی دس خلاف سلاح دیا دار بہا لا دین دا مقوم دا رسول دا دے دا زتوے با انا روح بس بس دے ز دے لختی چن ور سرے ما دے سودین کی ما او زما تر ملے کو نکم میں ملے کو دا ما تا لگن کے دا جدا تر کڑی دی او نکم میں دا پتہ نہ وا او تر تر میں دا پتہ نہ وا اون تک دے ما تا تسیم لازم کی خود وا دا تری کنا پٹی او دا مسره ده کوم سره ده په توش په توګه نه ده ماړه ده که تاسو ته ټول په دریس پکې ده دوی دې ماته قسم قرآن خو ده د ملي په دوی ځوې د دې سره او دا کوم د نو څه څه جوړ سره دي دا دا زما سره ده موږ په زمان په دریس پکې ده دا ما سره وا په څه کې ما دې په هغه کوم نه ورته چې هغه په سره دې ته ما دې څه نه کوي دا په سره چې هغه مو سره کړی دي دا رتیا له په نور راځي چې هغه مو سره کړی دي نه دا زما سره کوم زما سره کوم مستر پتاچین کې او مستر پکدا ځای د غشت کړه او زما د سر پکې ملکیت دی زما د پای پکې ملکیت دی او اوس مګر ما لا او نه زما په نوم باندې تقرر کړی دی نه زما په نوم باندې کې شته نه بل څه د غشت ده کنه او نه دغه لکه ما بس مز دا شو دی دا او زما زما سړی دی دا او دې کنه دی د ریاست مګه شته نه پکې د وزیر مګه شته نه پکې چا په مګه شته دا او دې راځي په پټی باندې کوي وزیر او دې لازم کوي دا کنسل مینا کوي او دا د اړېما کرا چې څو نه دي ماته دې دې سره خبر نه کړه موږ سره خبر شو او دیا سره خبر نه ده دا کوم انسان باندې یو شپه دا سړي چې تلار سي غم خاطر دا چې تاسو سره خبرې ته پټي مو بوتا او پټي مې چې چا پیر کې نه پوه شو په لاس ما قبضه واغسته دا سړي چې تدې سي په دې وخت کې یو انسان ته قبضه واغسته دا کو اسانه خبره ده چې په دې ځای دکان نه کاله ما ټکا او دا دکان کولا او څه راځه دا دکان ما قبضه دا پکې دي چې عدالتونه چې نه پاره دي موږ عدالتونه کې شنو دي ګډه علي په کومه عدالت ته بیان شو بس چې هغه چې څوک بس سهل به راوځي او ثاني را پیسې او څه شي چې څنګه پیسې وال او ثاني ته دخل واړه دا چې په بل ځای پر کار دي په ځوانا دي دی وسی دا په کاټه لا درخواست چې دې دې کې حکومت د دې کمیسټر و نه وو چې شرط نه کې واري کی دا انتقال چا حرکت کوي چې دا پټواري کول کوي دا ټول مسله پټواري ته جوړ شي ګره موږ دا درخواست په پټواري کې چې چې دا د کرپشن ته نه تا دا انتقال دي چې دې دا ملکیت یې چا دي او په کومه طریقه باندې ونی دي او چې دا موږ ته به په دې ځکه کیسه نه چي دي ټول دا مافیا دا مافیا یو کریزو ملکو ورخصي نو په دې سم ملک دي ټول هغه په مسالې ته ملک نه جوړي دي دا چې تاسو دا معلومات وکړئ که نه ماته وګورئ دا سم کړه دا سم دا چا دا او چا خوړه ما په ټوله تقسیم کې دی خو دا کنه نو څو لوکار نه ما تر سره سره خلاص نو دا چې دا چې دا ما تر سره ونه دی نه ما دې دې تقسیم کې خو دا دا که تاسو چې په خوښي دې دا سم چا دا چې ما ته دا سم چا خور دا چا ولې به دې سي او ما ته ورته کون دې روندې بوري ما زه دې دا سلام دې سره ته کوم دا چې دا کوم دا کړی دی کنه خبر او
او د کوم غلط کړی دی د سلام قسم کوم کنه بودا چې موږ دا په کډره و د نه خور کنه په ایمان چې تاسو سره د ایمان سره مونږ ته یعنی दोस्तों, अगरचे आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब का रेड बटन क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब